تی نور سکه وچ سوک داو ده چالو ردا خو چې بس خوله دنو بیا پس چل دی خو کما بده کې خوله دنو ما ته پس چل را دی خو چل را دی نه زما بیا خپل خبره ده او خبر کوم هغه بیا خبر دری میاشت کیږي ټیک ټاک ترغلی وی تاسو وی ورشپ لیدلی تاسو فالوور لیدلی تاسو جنټی لیدلی وی تاسو چې کوم دا خلک لیدلی دا غیر لکبل بدا شیر وایرل کیږي او د غشانت تنقید به کی چې ته به سبا معاشره لسکار کې چې ته صحابي شي ته به دغه شیر وی ته به معاشره لسکار کې چینار چینار ځواني د وخانو پشانی هم تا بخپلو مده ګلانو پشانی پکریمو پودرو د تزان خولې ښکاریږي جنې ماته ښکاریږي د غواګانو پشانی اسونه د رومانو د سکس نه ډکتی متسوی ته خوشحال ته خوشحال بابا جی ته باغ شان شیر و داغي خوب بلا پل سفال ګرا ته 2 میلیونه پال ور ساتي ته پخپل ټیک ټاک کې 2 میلیونه لایک ساتي نو کته دا شیر ویل نو نن ټول خوشحال خان دی نن ټول غنی خان دی نن ټول حمزه بابا دی بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه در رب ذل جلال چډیر زیاد بخون کې مهربانه قدرمن تاسو ګوري ولسی عدالت او زی محمد کاشف دا مخال د مردان بسیمه موجوده مزومات تر څنګه ډیر تکړه او د ټیک ټاک ډیر نوموړی شخصیت سوهیل ناشته کوي چې پټک ټاک کې تاسو ګورې ډېر خولي شیرونه راځي نن و سر انټرویو ریکارډ کوو دا غوي یو بیډ ویډیو راغلی دا د معاشري ته به بل شاندي میسج ورکړل شوی دی په دا حق له او داغه د ژوند په حق له داغه د ایجوکیشن د تعلیم په حواله باندې باغه سره خبرې کوو چې دا د پښتو د سانګي سره یا د پښتو د جبي سره ډېر کلک تعلق ساتي نو په دا حق له بلد سره ته پوښتنه کوو سوهیل څنګه خپل پروګرام کې ته هر کله وي ډېر مننه خوشاله وباد سه او هر کله راشه سوهیل لاره تو ایجوکیشن تعلیم مستد بی اس کوم د عبدالولی خان یونیورسيټي نه جرنالیزم کې صحیح دره تو اچ ټیک ټاک ته کل راغلی وای ټیک ټاک ته خو یو نیمه دوه میاشت کیږي چې راغلی ما او یو نیمه دوه میاشت کې تقریبا دونه پال ور دونه لایکم پیدا پس سوچ را نه رالی او سنگم ټیک ټاک جوین کو اصل کې په دې سوچ باندې راغلو چې شیر سره مخپل تړون دی په پښتو د بي سنگر سره تعلق هم ساتم نو بیا یو سیز سره چې د انسان شوق یو غواړي چې هغه کې مخ کې لاړ شو دا غي خدمت کوي مونږ هم غواړو چې د شیر په لار باندې لاړ شو چاته خدمت او خېګړ ورکو د جرنالیزم د سانګي سټوډنټ او هغه بیا په ټیک ټاک باندې راتلل او شیر ویل او دا شیر ویل چې د معیار ډک شیر دی او پاغه کې بیا اکدم را لګي او دغه شیر داس یو شیر ویل یا دغه ادب سره تعلق لرونکي الګ داس شیر ویل چې پاغه باندې معاشره خلاف ده ستاسو په ټیک ټاک کې ریسنټلی یو کلیپ وایرل شوی دی او پاغه کې تاسو ویل چې دا د باچا لور دوه کړه دغه لور د اخوې کو دی خوګه دا قصه څنګه وا او دې ته په کوم نظر ګور دی معاشره ته داس شیر راوړل ډیر بد خبره نه ده زما په خیال یاره رومان پکارم دی او زه خپل د حق کې میما او بل دا خبره د دې شعر نه خو سوشل میډیا ډکه ده د دې نه خو دا خو ډیر شاعرانو ویل دي او دا ډیر سترستر مونږ په سوشل میډیا اکټیویسټو او سونه چې په میډیا خلک راځي ډیر ډیر کسان ویل دي نو باغی باندې چا تنقیدونه کو بهر حال کپه ما تنقید کیږي نو د دې نه سوشل میډیا ډکه ده نور هم دا شعرونه دي چې هغه بیخي سوشل میډیا ته دراوړو نه دي درته وایي چې دا شعر کتون کو ته لګوای د دوزخیانو لیست کې ټولو نه اول دی خواکا حاجی را دی خواکا مولا دی خواکا غل دی خواکا ته نور څه کوي چې څوک داو د چالو ردا خو چې بس خوله دنو بیا پس چل دی خواکا د دې مطلب راته لک شانته وضاحت وکړي چې د دې کې میسج سپروت ته دغه شعر د لکه بل د دې کې داغه اډومبي شعر کې د دوزخیانو لیست کې ټولو ناول دی خواکه وهاجر دی خواکه مولا دی خواکه غل دی خواکه په دې کې د مولا حواله سره او د غل حواله سره او د حاجی حواله سره خبره کوي او دویم شعر کې بیا دا دویم شعر چې کم دی نو دا د رومان نډک شعر دی د رومان باندې لګرانا واچو په دې رومان باندې رانا دادا چې د دغل ته حسن ګوري او دا برملا چغوي چې کومه بده کې خپل د نو ماته پس چل را دی خو سرشته رشتہ کوي کني کا غواړي اوس دا خو د شاعر کار دی دا شعر زمانه دی دا شاعر لیکي شعر چې دو لیکي نو شعر باغه شعر باغه شعر لیکي چې کوم د معاشره ته پکار دی زپل شوی یو جنگ وخلی یو ډیر زیات ستړي شوی یو د دماکونه د ملدکونه نو زمنګ معاشره ته خدا سي میسج پکار دی چې زمنګ ځوان کول په خپل وجه باندې خپل نکنه اغه نه برت واخلي او دغه معاشره ته یو داسي میسج ته ورکی چې باغی باندې غپوي شي چې او زمانی کدا سي وخت تر کړل موږ له داسي وخت تیرول پکاري داسي خونه کنه چې موږ ویو چې یاره اجي سي بلور دی اخوا کو دی اخوا دغه ته داسل دی اخوا کو را دی اخوا کته د م شعر پس انختی او خامه خیمانه تشریح غواړم چې په دې سونه تنقید کې پکار ده په دې ډومبي خ شعر باندې او ما غشان رڼا واچي
دغه شان خبره ده یان لیس کې ټولو نه اول دی خو کنه په دې باندې مونږ رڼا کله واچو د دینه بعد کته بری بل باندې تنقید کې بیا ټیک ده خو کنه ماته د لومبی شیرم تر شروع وکاو د دویم امراته وکړه تاسو ته دا ویم چې دا شیر زما خپل نه دی دا د بل چا شیر دی تاسو ولې ویلې ما زه خپل زما چې کوم سیس خوښ یو رومان پکې وي زه خپل داسې سیس لیکم چې هغه کې انقلابي هم څه پراته وي او رومانی هم پکې پراته وي تاسو لکه په دې ډاډه وایي چې ما وویل چې شعر وویلې ما نه سوري شعر وویل چې اخوا کو دې خوکاو بیا هم لکه ما وویلې زه اوس هم په دې باندې ډاډه یم چې او دا سیس ما ویلې دې کې رومان دی دا ټیک دی بالکل رومان پکې دی او ټیک دی شعر دی ډیرو خلکو ویلې دی ټوم درې میاشتې کېږي ټیک ټاک تر اغلی وي تاسو وي ورشپ لیدلې تاسو فالوور لیدلې تاسو جینکۍ لیدلې وي تاسو چې کوم دا خلق لیدلې دا غې د لکبل به دا شعر وایرل کیږي او دغه شان تنقید به کیږي کس سل جینه کې مې وینم زما د پر خپل یو فیوچر دی زبده یو انتخاب کوم بهر حل دا د جینې د پاره نه دی دا زمونږ خپل کزتا ته وې ما زما نور شعرونم دی ډیر د رومان نه ډکتی کلم چې زما په مخ شعر راځي او د رومان نه ډکی زبې وې ها ا دې کې د جینکو د کار ته نه کې لکه جیب له خدمت ته خپل باندې یو جرنالیست دی وخت کې زستانه بخیز جرنالیست یا سوشل ورکر زستانه دا کوېشن کوم چې ته به سبا معاشره له سکار کې چې ته صحابي شي ته به دغه شعر وې ته به معاشره له سکار کې ګوره زما یو دوه شعرونه دی وي درد نه خبر بشه ته لګ وخت له دلبر او ساته لمبي لمبي هری هری بشه باور او ساته چرتم درونو لاس تکینه نه وصاله نه کې جون به دي خطیر شي خلاصو کې هنر او ساته دا ټول د انقلاب نه ډکته بیا زما لاسې بل شعر دی هغه کې ما دا ویل دي چې چینار چینار ځواني دي د وخانو په شانې هم تا بخپل او مده ګلانو په شانې په کریم او پودر د تزان خولې ښکاریږي جنې ما ته ښکاریږي د غواګانو په شانې ٹھیک شو زما په خپل په غزل کې ک په نظم کې ک یو ځای کې انقلاب انقلابي شعر پروت ته ال تبرومانم پروت تاسو خبره وکړه چې زبر اولم دغه شانتي انقلابي شعر بنوې موضوع به دغه شانتي راولم نه نه انقلاب انقلابي بمم تاسو ته زما په خپل شعرونو کې انقلاب هم او رومانم دی او خو کوشش وکوي چې لکه مطلب زه انقلاب ډیر راولم دغه شعر ور کم ځای چې مونږ د خپل مذهب خیال ساتو ولته مونږ د خپل رباب هم خیال ساتو د خپل کزه تاته وې مونږ د خپل رسم او ریواج هم خیال ساتو خو کزه تاته وې مونږ دونه زپلی شو یو د جنگونو د خبره ته خپل وکړه دونه زپلی شو یو په کاردار چې کم ځای کې د یو انسان باندې مونږ یو تنقید کوو د هغه په یو ویډیو باندې زما په ټیک ټاک باندې په سونو ویډیو غانې پرتی دی په کاردار دا نور خو خو ویډیو غانو په زید ماته هار واچول شي تا واچو 2 میلیون لایک درکل خوتی سی بو 2 میلیون لایک درکل او تا ته ویل چې ته کار کې د معاشره له کار کې आवाज د خولې د بیک گراوند ساوند د خولې نو بس ته کنه نور څه کې په درو میاشتو کې 2 میلیون 3 میلیون لایک تاخلی دغه ستاده پاره د ټول نه غټ خار دی بالکل زتا ستیم دا شعر زمانه دی دا شعر د بل جاده در سوشل میډیا دی په کار خو نه د چې دا شعر نه نه په کار دا کوم چې پکار ده زما خپل پوینت اف ویو دا چې پکار ده رومان دی ویل شي کزه تاسو تیم د خوشحال خان بابا شیرونو طاقت لیدي طاقت لیدي ډیر غصونه د رومانو د سکس نه ډکتی نو ته سوي ته خوشحال بابا جی ته باغ شان شیر و داغي خو بلا پل سپه ده هغه شیر ده په یو شیر کې بلها پل سپه ده ما دا نه دی ویل چې دا شیر زما ده لکه څنګه پل سپه ده که تخپل زاغه شیر ویلې نشم سوشل میډیا ته او په دې کې په مخامخ نشم ویلې زکه پاغه کې جنکو هغه زین یاد شي وی دي د سړو پکې هغه زین یاد شي وی دي هغه شیر سپه دي زبان نه شامل ته سوي چې په دې کې سپل سپه پراته ده په دې کې دا پل سپه پراته چې دغه شیر ته کور کې نشي ویلې کستا خور نن سبا پاغه وخت کې ټیک ټاک چا پی جاندوم نو نه ټیک ټاک او نه سوشل میډیا وا خوشحال خان خټک په خپل محفل کې د خپل ملګرو ساغه شیر ویل تا ته څه پته چې هغه په ټیک ټاک هغه په خپل محفل کې ویلی خپل ملګرو ته ویلی او کسان ته خور ملای نه دی ویل خو هغه شیرونه بر ملای ویل دا او هغه شیر ما او تا خید لایټ کړی رسیدا هغه ما او تا خید لایټ کړی ګوره ته 2 میلیون پال ور ساتي ته په خپل ټیک ټاک کې 2 میلیون لایک ساتي نو کته دا شیر ویل نو نن ټول خوشحال خان دی نن ټول غنی خان دی نن ټول حمزه بابا دی خو کته په چپ شولی تا د غشیر دی معیار د خوخ کو معیار دی راوړو دغه کتون کې به د معیار نه خبر شي کتا د سې شیز راوړو چې هغه د تنقید خکار دی هغه نه خلک عبرت اخلي هغه ته خلک ګوري کده خوشحال خټک دغه شیرونه خیر لټ شي و نه نه زخه زما غوګل رسیدلی او ستاق غوګل رسیدي چې د سکس نه ډک شیرونه دغه دی نو دا زما او ستا په وجه باندې راغلی دی او هغه وخت کې سوشل میډیا نه هغه په خپل پندال کې په خپل ماحول کې خپل شیر لیکل دی چې کوم شاعر شیرولي کې په کاردار چې دا غستوري شي د اسمان هغه کرومان دی هغه انقلاب دی کاغذ
صوفيانه شاعر څنګه تاسو خبر وکړل چې زما بلخا د خپل شیرونه خلکو او د خلکو شیرونه میویلو هغه خلکو نه خوښول دا یو په کراواسو تنقید وکړو نو دغه شانتي اغم بلخا د فلسفي شیرونه لیکلي چې په هغه کې ډیر زیات خمه شي خو دغه وایو کنه چرته ما د خوشحال خان باره کې دا نه دی ویل چې او هغه خدای سي د رومانو یا د سکس نه څنګه مو سو ویل د شعر لیکلي تاسو ته صرف داس تاسو د پویو دله د پاره تاسو د ویور د پویو دله د پاره کم سره چې تنقید کوي په کاردار چې هغه په دې باندې لګ سوچو کی جی کتون کو شیرونه ته ورو دا تنقید نه ختمیږي دا می صرف او صرف تاسو د وجه چې را کم ته پوسونه تاسو غختل د دوی په کمنټونه کې چې تاسو ویل چې دا دی واغ دي کنه نو په دغه موضوع باندې نن د دوی سره دغه ته پوسونه د دوی نه وکړل او دغه وضاحت تاسو ته دوی کې خو چې رومان شعر وای نو هغه د ځوان کول لپاره وای چې هغه دغه شیر وای په ځوان کول باندې خو لګي دا سې لکان دي که تاسو په سوشل میډیا باندې ګوري اکثر خودکشیان یو کی راولګي هغه د ځان د دغه جنې د ولکبل ځان مړګي نو دغه د پاره د رور شیر ویلې دي او دغه شیر ډیر په بد نظر باندې نه دی ویلې چې پدې کې د پښتنو نوم بدنام شي او نه پکې شته دي دا څه خبره خو دغه ځوان کول چې غواړي دغه شانتي شیر خوخ کی دغه شانتي هغه باندې د سخت تیر شوی نو دغه شیر چې وورو نو هغه د پکې خپل عینخ کار شي دغه د لکبل دغه شیر دغه ځوانانو د پاره ویلې دي نو کله هم چې تاسو دغه شانتي شیر ریکارډ کوی نو چې ډیر په بخنه سره ته وایي کنه ها په کار ده خبرې خو ډیر زیاتې وشولې خو اوس برا شو خبرې د پوینټ خبرې لا چې دا رومان خو ویل شو ډیر خدي یا خراب دی دغه طرف ته نزو څنګه چې تاسو سره به ما خبر وکړل تاسو ویل چې دا رومان دی او ټچ کولې په کار دي د ځوان کول لپاره یا د غلکانو لپاره چې چا سره پریل کې داسې شوی دي دا راته وایي چې په دې رومان باندې دغه معاشره لا داسې رومان راوړل په کار دی او کنه دي او وایي په دې رومان کې حقیقت څه لګه ترجمه راته وکړي ګوره سما دا کوم چې ما شیرونه ویل دي دا لګواوره د دوزخیانو لیست کې ټولو نه اول دی خواکا حاجیرا دی خواکا مولا دی خواکا غل دی خواکا د نبی صلی الله علیه و سلم دی یو حدیث یو مفهوم داسې دی چې زما د امت ډیر عالمان با په جهنم کې یو جهنم ته بسی خو هغه چې بی عمل ای با عمل عالمان چې کم دین هغه د نبی صلی الله علیه و سلم وارثان دی هغه زمنم تیم منو دا ټول دنیا منی بیا کوګوري حجیان دی کم چیزی صرف د کعبه نه طواف کوي هغه تم پیجن زم پیجنم د خپل لوم د پاره نو پدی شعر کې هغه یاد شوی دی چې داغل او مولا او حاجی دا بی عمل چې دی دا بد د دواړه حاجی او مولا چې کم دی دا بر دوزخیانو سره په کم دوزخیانو سره د غلو سره ټیک شو بیا دا دویم شعر چې کم دی دا هم پدی د دې سره په تنازل کې دی چې ته نور څه کوي چې څوک داو د چا لور ده خو چې بس خکولې ده نو بیا یې پس چل دی خواکا دا د دغې معاشرې په بدو خلکو باندې خبره کیږي شاعر په خبره کوي چې نن سبا زمونږ د معاشرې دا بد خلک دا نه ګوري چې دا د کومې قبیلې ده دا د چا لور ده د خاندان څنګه دی د بیکګراوند څنګه دی خو چې بس خکولې ده نو بیا یې پس چل دی خواکا بس د دې جنې لپاره د ښایست د د لپاره چې کم دی دا یو لوی عذاب دی په اخر کې بخپل کتونکو ته سم میسج ورکه میسج د مخ کې خو سو شیرونه راته ډالۍ کوي چې داسې شیرونه چې د کار او معیار شیرونه څنګه چې تاسو دې شیر ترجمه وکړه نو بار بار ترجمه نه شو کولای داسې شیرونه چې مو تاسو په زلو بس زبا یو خپل لنش نظم وې ما وي د سوزیدل زړه ورکه کې مینا د سوزیدل زړه ورکه کې مینا جدا کېدل او تسل کې کې مینا نن تا نه څنګه زنه پرتو کړم سنگ بغاوت د محبت وکړم سنگ د وپا هغه دوران هیر کم د خپل ځان سنگ ځان هیر کم زبلار سنگ د محبت پر اقدام پسنه شبستا حسرت پر اقدام ما ته خو یاد دیتا ته یاد دیګرانا هیر خو دینی در په یاد دیګرانا یو زه تعلونو کې زنګل بمونګه یو بل ته هر وخت خندل بمونګه اول اول کې بګیلی نه وي زمون ترمیان ز پاسلې نه وي ما برستا په سنگل خوب کو تا و زما په سنگل خوب کو ما ته به تا باندې سکون میلاو شو تا ته به ما باندې سکون میلاو شو هغه خواګه خواګه وختونه څه شو زما په درد دستا دردونه څه شو راشه زما د زړه سلګی نن واوره ای زما مینې لیونی نن واوره څوک ځان نهیر به خپل جانان څنګه کړي خپل ټول ژوندون به په لرزان څنګه کړي اوس لیونی شم جړاګانې کوم یو بې وپا ته دعاګانې کوم زما په خوا کې نن جانان نشته دی
نن د وپا هغه دوران هیڅ دې زما په خوا کې نن جانان نشته دې اوس لیونه شم جړاګانې کوم یو به وپا ته دواګانې کوم د چا په خوله باندې مې ګران پرې خودم په مخ یې زده کل جهان پرې خودم د وخت په جنگ کې نن گیر شوی یم اولی کافر ستا هیر شوی یم راشه نن دې هم جانان یم زه د ستا سهیل یم د ستا ګران یم زه د ستا سهیل یم د ستا ګران یم زه ډیر مننه خوشاله اوسې قدرمنو داونه نه زمنګ پروګرام چې تاسو واورید امید لرم چې خوشی به می قدرمنو چرته چې مې خاط خوشاله او بعد سه دبل پروگرام پور خپل رور کاشف لور کی اجازت دلوی الله پامان.